لینا با د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې له چخه او خوشاله ژوند ولري ګرانو لیدونکو نننی باس کې زموږ د باس موضوع دا ده چې له حکومت سره د نړیوال بانک نوي 500 میلیونه ډالر مرسته باید په څه ډول ولګول شي د مالی وزیر له نړیوال بانک سره د مالی سکتور د پیاوړتیا او ځینو کورنیو له بېوزلۍ څخه د ژغورلو په موخه د 500 میلیونه ډالرو په ارزښت تړون لاسلیک کړی دا تړون پر مهال د نړیوال بانک مشر ویلی دی چې دوی بل افغانستان سره د پوهنې روغتیا او برېښنا او نورو ټولنیزو برخو کې خپل مرستو ته دوام ورکړي دغه تړون درنو لیدونکو په داسې وخت کې لاسلیک کیږي چې ځینې خلک او بهرنیان په دې نظر دي چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به نړیوالې مرستې له افغانستان سره ونه شي خو په همدغې باندې نن بحث کوو چې آیا دا معنا نه لري چې که بهرني پوځیان په افغانستان کې وي او که نه وي نړیوال له افغانستان سره خپلو مرستو دوام ورکوي او خپلو مرستو او کړو تړونونو او ژمنو ته ژمن پاتې کیږي په دې اړه راسره په بحث کې میلمانه دي اقتصادي کارپوه ښاغلی سید نور پاچا او همدارنګه د سولې لپاره د افغاني سوداګرو د ملي ټولنې مشر ښاغلی عارف الله الکوزی هیله ده چې تاسې د خپرونې تر پایه له موږ سره ملتیا وکړي تاسې ته ښه راغلاست سړي مشي پاچا صاحب لومړی تاسې ته راځو چې دغه ډول تړون کول په اوسنیو حالاتو کې چې د افغانستان د حکومت او همدارنګه د ځینو بهرنیو ترمنځ که په ځانګړې توګه متحده ایالاتو ته اشاره وکړو یو ډول کړکیچن حالت ته سره د خبرې اترې رسېدلې دي او بیا نړیوال بانک سره دغسې تړون لاسلیک کیږي په اوسنیو حالاتو کې دغسې تړون لاسلیک کول د افغانستان د اقتصاد د ودې لپاره څنګه ارزوي ډېره مننه اول خپل احترامات و د تلویزیون و ټولو کارکوونکو ته او د تلویزیون و لیدونکو ته د زړه کومې تقدیم راځئ چې دا اصلي مسلې نه شروع سره د هغه وخته چې متحد قواوې افغانستان ته راغلي دي په اشتلا باندې د ډالرو باران و دې ملک ته راغلی دی فکر کوم په جهان کې به ډېره یو وړوکې نقطه کم په پاتې وي چې هغوی په افغانستان کې په شکل د اشکالو د کومک په نامه یا په هر نامه په دې ځای کې د پروژو دپاره اقدام نه وي کړی سوال دا دی چې موږ د هغو نه څه استفاده وکړل د هغو نه موږ کمه زیربنایي بنیادي اساسات جوړ کړل چې موږ به د ډېر وړوکې رقم یعنې 500 میلیونه ډالره څخه جوړ کړو ستونزه په څه کې وپاچا بېرته راځي اوباسې مهمو مسایلو ته د مثال په ډول د هر شي دپاره یو پلان ضروري دی چې پلان نه وي اهداف کاملا په یو معقول جهت ته نه ځي په دغه ټوله مدت کې موږ هیڅ نوه ملي ستراتیژي نه ده درلودلې نه د اقتصاد په هکله نه د زراعت یعنې مجبور کې اقتصاد زراعت صنایع هر نقطه چې ادنه معرف په هیڅ اړخ کې موږ جوړولی نه شوله حکومت او که نه یې جوړوله دا دغه د یو ډېره دغه مشکل جواب دی چې زه یې درته ورکړم نی سوی جوړولای دا یو معنا لري نی جوړول بل معنا لري ولی زه شخصا په دې عقیده یم چې نی جوړول که بعضې مستندو مسایلو ته سره مستندو مسایلو ته سره څو ځلې د صنایعو په نمایندګي د صنایعو د مجموعې سره سم موږ ولسمشر ته ورغلي یو او داسې ورته ویلی چې جناب ولسمشر صاحب زما په لاس کې دا ورقه ده د دې ورخې د پاره تا پلانې سره شهرانی موظفه کوي چې ولار سه د صنایعو مشکلات یو ځای کوي چې موږ باید په دې باره کې اقدام وکړو هغوی هم شپې ورځې له موږ سره تیرې کړلې ټول مسایل یو ځای کړل ستا کلیدي شپږو وزیرانو دا دې امضا پکښې کېده تنها په دې خاطر چې ودرې دغه دور ختم شي آیا دغه ورقه بیا تا راواخیستل موږ راواخیستل دا یې لسم کال دی دا یو لسم کال دی موږ اوس هم د قوانینو په فقر مبتلا یو
یعنی قانوني نیمګړتیاوې هم شته دي په قوانینو کې خلاف بله بله کاملا موږ ټوله قوانین عجولانه ترجمه کړي دي په داسې حال کې چې دا موږ دومره ضعیفه هم نه وو چې قانون ونه لري. زه مثالونه در کوم. د دیارلس سوه درې څلوېښت کال چې زموږ اساسي قانون په هغه وخت کې د لومړي ځل لپاره جوړ شو، په هغه وخت کې و ټولو مسایلو ته په ډېر مشاره شکل اشاره سوې وه، هم د دغه اقتصادي اړخ کې، هم د تجارت دپاره، هم د صنایعو دپاره. د مثال په ډول په ډېر د مخه دغه پارخای صنعتي چې تاسو وینئ دا د هندیانو د خوا څخه یوه تحفه وه چې افغانانو ته ورکول شول تر هغو چې دلته صنایع رشد وکړي. ټولو دورانو په آخرین قوت کوشش کاوه چې د صنایعو د پرمختګ دپاره قدم واخلي. زموږ آخري پالیسي څه وکړل؟ تاسو د وزارت اقتصاد د پوښتنه وکړئ، تاسو د وزیر مالیه نه دا پوښتنه وکړئ، تاسو خپله د رئیس جمهور د معاونینو نه دا پوښتنه وکړئ. اکثره وخت چې دغه ډول بحثونه کېږي، لکه نن چې موږ کوم بحث لرو، یو اقتصادي بحث ده، په دې اړوند وزارتونو پورې اړه لري، دوی باید خپل استازي راولېږي او په دغسې بحثونو کې کښېني. دوی نه حاضرېږي، پټېږي، نه غواړي چې په دغه ډول موضوعاتو خبرې وکړي. په خپله دغې برخې ته په کومه سترګه ګوري چې تاسو دوی نه پوښتنه وکړئ، هغوی بحث ته حاضرېږي؟ زما مطلب دا نه دی چې تاسو، زما مطلب د ملت ته قضاوت نه دی، هدف اساسي. زه په دې ښه پوهېږم او په ډېرو صحبتو کې ما دا خبره کړې چې دولت نور غوږ نه لري د اورېدو. دا فریاد په واقعیت کې موږ خپل ملت ته رسو، دا فریادو. یعنې تاسو په چاسې په دې نظر یاستئ چې څومره میلیاردونه ډالر بهرني مرستې راغللې، هغه د ځینو کسانو له خوا نه، یعنې داسې شخصي جیبونو ته لاړل؟ کاملا. د دې 500 میلیونو برخلیک هم داسې مفهوم نه لري، دا ډېرې کمې دي، دا اصلا بې معنا دی. تا ګوره، زه ډېره عفه غواړم، افریقا د دونه ډېر دونه زیات وي چې سړی و کمې نقطې ته اشاره وکړي، و کمې نقطې ته اشاره وکړي. تاسو په دا دغو د میلیاردونو ډالرو کې یوه دانده زیربینایي مسله ماته راوښو. راځئ ډېر ساده مثال، که چېرې عفه غواړم دا د اقتصادي بازار آزاد په نامه کوم تعویض چې موږ ته راکړی، دا د قران لیکنه ده چې دا یا جان ژاک روسو یا مکاول یا پلانی پلانی په دې ترتیب تعریف کړی، دا باید تغییر ونه کړي. دا کوم مذهب نه تغییر ول دی، یعنی وزي قوانین هر وخت تغییر ول دی. اجتماع یو دینامیک سیستم دی، د دې مملکت شمال، شرق، جنوب، د هر یو په دینامیزم کې متفاوت دی، فرهنګ کې نسبي تفاوتونه لري، اقتصادي پیداوار یې فرق لري، مادانیات یې فرق لري. تاسو بنسټیزو پروژو ته اشاره وکړه، دا د افغانستان حکومت نه غوښتل او بهرني نه غوښتل. آیا د افغانستان په حکومت کې د ظرفیت موجود نه و، نه شو کولای چې دا مسایل مطرح کړي او بنسټیزې پروژې په افغانستان کې د دغو میلیاردونو ډالرو نه په ګټې اخیستنې سره دلته جوړې شي؟ زه ډېر په اصطلاح دا ډېر مسایل از هر من شمس دي. زه یو مثال در کوم، نوم یې نه اخلم. زوی یې د دولسمه سنفه په داسې شکل فارغېږي، په داسې چې په ټیله و تمبه و د په وچ زور، وخت چې دولسمه څخه فارغېږي دی راځي، هغه د خپل ځان مشاور ټاکي، یو ډېر غټ سړی وزارت کې، یعنی تر وزارت هم پورته، د دې لپاره چې صرف معاش واخلي. یعنی د زوی، آیا واقعا تاسو دا کوای بیا مستقیما یا در ته وایم؟ بیرباری که تاسو دغه دا چې ونه وایو، یعنی حضرت عمر صاحب وایي چې تاسو زمونږ نیمګړتیا راوښیي، څوک چې راښیي په هغه دې خدای ورحمېږي. کې دا زمونږ بس واوري، دوی خپلو نیمګړتیاوو ته حکومتي چارواکي متوجه شي. ګوره، موږ د اشتباه او د پلان شده عمل تر مابین راځي باید تفاوت وکړو. اشتباه هغه عمل دی چې ادب کې نیک وي، هدف کې نیک وي، نیت کې نیک وي، ولې سهوان تا درک نه کړه؟ یعنی دوی شعورانه قصدن نه، بلې کاملا شعورانه قصدن نه غواړي چې د عمل یو معقوله پروژه. الکوزي صاحب ته ورځو، الکوزي صاحب داسې نظر په دې اړه باندې صده پاشا صاحب وایي چې دغه
پنځوس میلیونه ډالر ډېرې کمې دي. له دې نه وړاندې په میلیاردونو ډالر راغله، هغه دلته شخصي جیبونو ته لاړه په افغانستان کې، ورباندې د افغانستان د ملي ګټو د بقا لپاره، د بنسټیزو پروژو د پلی کولو لپاره ګټه تېنه پورته نه شوله. تاسې هم د افغاني سوداګرو د یوې ملي ټولنې مشري په غاړه لرئ، دا حالات تاسې وینئ، د افغانستان د حالات څاري، څنګه ارزوئ دغه نوې مرسته چې د افغانستان د حکومت سره شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دار سنه دا د مخه خپل سلامونه نیکې هلې د پښتو محترم کارکونکو ته او محترم لیدونکو ته د زړه له کومې وړاندې کوم. سلټ کې مسله دا ده چې موقت ادارې نه تر ننه پورې، لکه څنګه چې محترم پاچا صاحب ته اشاره وکړله، نو واقعا کوم کومکونه چې وشو، دغه کومکونه په میلیاردونو ډالر کدا یو سین ته چول شوی، زه فکر کوم د سین مخې بندوله. متاسفانه چې زمونږ هغه وړې ویلې هم بند نه کړلې، خو دا هر څه حالت لري. لکه څنګه چې تاسو مخکې سوال وکړ چې دا حکومت د خوانه داسې یو پلان جوړ نه شو که هغه داسې، خو اصلیت کې دا دواړه کم کومک چې کېږي، خو طبیعي خبره ده چې مخه معلومه ای. لکه څنګه چې اوس دغه د اوس فلحال چې دغه پنځوس میلیونه ډالر کومک کېږي، یا مثلا تړون لاسلیک شوی وزیر د مالیې چې دا په دوو بخشو باندې ایشل کېږي، چې یو پنځه دېرش میلیونه ډالر ده او بل اتلس میلیونه ډالر ده، د دې مخې معلومه دي دا افغانستان سره نه ده، دا خپلو بانکونو سره ده. دا صرف قرضه څه معنی لري؟ دلته لکه بنیادی اړخ ته هېڅ توجه نه ده شوې. په دې ملک کې دېرش کاله جنگ شوی، دېرش کاله جنگ په نتیجه کې افغانان په څلور لارو کې ودرېدل، یخې خپل هغه حیثیت مکلفیت هر څه هېر کړه په دغسې یو حالت کې. خو بیا هم یو امیدواري وه، ورځ وه، اما دغه دولس کلونو تیرو دولس کلونو رئیس دغه فاسد حکومت په دغه پالیسۍ او سیاست په نتیجه کې افغانان داسې یو تور تم کې واقع دي چې که موږ کاشکې دغه چراغ که موږ ته چراغ پیدا کړو، صرف خپلې خپې ګورو، دغه کومکونه که دو ورکوي صرف خپلې خپې ګورو، اما مخې ته موږ ته هیڅ هم نه ښکاري. دغه بنیادی اړخ یعنې تاسې اشاره وکړله، کوزې صاحب بدلته ویلي دي چې دوه دېرش میلیونه ډالر به د کوچنیو قرضو د پانګونې د ملاتړ ادارې ته ورکول کېږي، تر څو پورې د دغې ادارې د بقا او پیاوړتیا لپاره یعنې دغه برخه ځانګړې شوې دي، او تر څو پورې په دې برخه کې یعنې پرمختګ وشي. په خپله باندې یعنې دغه ډول بانکي سیستم سره مرسته کول، یا د دوی هڅول، یا د دوی پیاوړي کول، دا ډېره مهمه مسله ده. او که نه، ډېرې مهمه مسلې نورې هم په افغانستان کې شته دي چې په دغو برخو کې دغه پیسې ولګېږي. یو خو دغه د نړیوال بانک کومکونو نتیجې ته که موږ وګورو، سوریې ته وګورو، لبنان ته وګورو، فلپین ته وګورو، دغه نورو سره، آیا د هغو نتیجه څه وه؟ نتیجه څه وه ستاسې؟ بله مسله دا ده که دلته دغه نړیوال بانک کومکونو، زه فکر کوم چې که کېږي نو که چېرته خپل اهداف ونه لري، دا صرف یعنی مخه دا ده چې بانکونو ته کومک شوی دی. که دا کومک شوی وی، حکومت ته خو نه یو پلان ورته جوړ شوی وی، بالخصوص دغه زراعت په بخش کې کومک شوی وی، موږ څومره ځمکې چې دي خړوبول ته ضرورت لري، د اوبو او ته موږ ضرورت لرو، دا پنځه د سیندونو هغه کوم حوزې چې لرو، دا باید فعال شي چې موږ اقتصاد رشد وکړي. دلته موږ فابریکو ته ضرورت لرو چې زموږ خلک مصروفه شي، ایران نه زموږ ځوانان راشي، پاکستان نه راشي، نور جهان نه راشي. په ډېر حقارت کې موږ حقارت سره مخ یو، موږ نن غربت سره مخ یو، موږ ته دغه بنیادي کارو ته ضرورت دی. موږ دغه قرضې تاخلو څه شي کو؟ موږ به اول خو هغه قرضې سود موږ نه شو خلاصولی، که هغه وړې قرضې که هغه زموږ ملت په ډېر بد حالت کې دی. داسې متوسطه تجارتونه هم دلته زه فکر کوم کم نتیجه نه ورکوي. هغه څه پاتې شو چې واړه تجارتونه نتیجه ورکړي؟ ولې په تاسو وګورئ دغه تجارانو په نتیجه کې چې موږ خپله دغه سره همیشه دغه سوال ورنه کوه، همیشه انتقاد ورباندې کوه، هغه کوه چې په مجالسو کې چې کینو، اوس وګورئ هر څه بې کیفیته دي. خو
خوراکی مواد نه واخله و زمون ملک ګوري کوسیسه به د بانکی سیستم یا د کوشنی قرضو پور کول سره دوی غواړي چې بانکی سیستم پیاوړی کی په خپل باندې په افغانستان کې بانکی سیستم یعنی داسې ده چې دغه موجوده حکومت سره دغه سیستم دلته راغی کېدای شي پخوا به هم ځینې برخې موجودې وي خو په دغه ډول نه وي لکه دا اوس چې دي دغه ډول قرضې ورکول یا په دومره اندازه پیسو باندې دغه سیستم پیاوړی کول او بیا دغسې یو څه چې په افغانستان کې په خپله باندې کابل بانک سقوط وکړه او بیا په نوي کابل بانک باندې بدل کړه دا کوم هغه اغېز کولی شي ډېره مهمه دا ده چې ولس ته یې ګټه ورسېږي آیا د بانکي سیستم پیاوړي کول دا معنا لري چې ولس ورسره به پښو ودرېږي د افغانستان عامو خلکو ته یې ګټه ورسېږي داسې څه پکې وینئ زه فکر نه کوم مخکې درته عرض وکړه چې کوم نړیوال بانک چې نورو ملکونو سره یې کومک کړی د هغو حالت کم حالت کې واقع دي څه پاتې شو چې افغانستان ته به ګټه کوي دا صرف په دې چې خپله دغه افغانستان نړیوال بانک خپل ځان پیغه کړي او دغه خپل بانکونه تقویه کړي خلک د خپل استعمار لاندې راوړي خلک قرضاره کړي خلک بدبخته کړي نور هیڅ ګټه نه لري ډېره مننه اوس یوه لنډه دمه لرو له دمې وروسته بیرته بحث ته راګرځو پاچا صاحب ستاسې نظر څه ده دام ویل شوي دي چې اتلس میلیونه ډالره به د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره یا د بېوزله خلکو د بېوزلۍ نه د ژغورلو لپاره آیا د افغانستان دغه په میلیونونو خلک په اتلس میلیونه ډالرو باندې له بېوزلۍ نه ژغورل کېږي سره له دې چې میلیاردونه نور هم راغلل او د افغانستان خلک تر ډېره بریده په فقر کې اوس هم ژوند کوي او په دغه باندې سره په درد دوا نه شولې دا به ورسیږي د بېوزله خلکو ته کدا به هم شخصي جبونه ته ولاړ شي ډېره مننه د زخلوال به دزما خندار شي ولې په دې خبره چې دی څه رقم دغه تعریب کوي چې زه 2 میلیونه هغو بانکو ته ورکوم چې هغوی په اصطلاح باندې کوچک واړه قرضې ورکوي او 13 میلیونه متوسطو ته تر دې بهتره ده چې دا ووایي چې قرضې کوچک هم زه یم او متوسط هم زه یم ما او زما مطلب ده چې باید یې راکړه زه نور ته پوهېږم که څوک د اقتصاد د علم پر یوه کونج هم تللی دغه منطق قابل د قبول نه دی زه یو پیغام لرم د ټول جهان هیله کوم و دغه دولت ته په هیڅ شکل یو پول هم مه ورکوئ قرضه یې ودې ملت ته پاتې کېږي او جیبونه د هغو کسانو چې هرګز نه ډکېږي هغو جیبو ته ځي خدای دې وکړي چې دا زما پیام دوستانو په دقیق شکل اورېدلی کاشکې داسې سوی وای چې دوی اول دا تشریح کړی وای چې تر نن تاریخه پورې بانکونه چې موږ درلودل واړه قرضو دپاره یا د غټو قرضو دپاره دغونډه بودیجه موږ په اختیار کې ورکړله دغه یې کارکردګي د ملت دغه څه راځي یو راپور دغه موجود وای اوس دغه 2 میلیونه 13 میلیونه باندې موږ دا کار تر دغونو فیصدۍ پورې رسولی شو زه فکر کوم چې که د دلاورینه پوښتنه وکړي هغه به په خبر هم نه وي او داسې نور بیرته راشو دغه اصلي خبرې ته زه دغه درایت او توانمندي د کرزي د حکومت په هیڅ وزارت کې بیا یې تکراروم په هیڅ وزارت کې نه وینم او ملت په دې قانع دی چې 2% بودیجه دې په اصلي هدف ولګول شي ولې لګولی نه شي که لګیي نه غواړي نه یا برنامه هم دا ده چې باید ونه لګول د دوی لخوا جوړه شوې ده که بهرني ورته داسې پلان پروګرام ورکړي ګور زه د یو عادي سړي په صفت په دې پوهېږم چې که موږ یو قدم اخیستی د یوې پروژې د تطبیق دپاره باید څنګه واخلو دولت په دغو نتوانمندي نه پوهېږي دا یوه بېرته راغله هغه د مشاورینو خبره تاسو یو وارې دغه رمه د مشاورینو وګورئ د چا مشاورین دي د ریاست جمهوریت سره نیولې بیا تر هره وزارته نفر نه دی رمې دي هر سړی چې په خارج کې بیکاره پاته سوی کاغذي د درواغو ډیپلومې جوړ کړی راغلی دلته د مستشارو د ډاکټر په نامه ناستې نکټایي اتمېتره
ولیکن عمل د هغو ټولو نتایج هم نتیجه یعنی نه د افغانستان په قوانینو پوهېږي په اقتصادي برخه کې په حقوقي برخه کې په نورو کې صرف لوړ غاښونه په یوه شي پوهېږي په درواغو کې اول په جهان کې په بیوروکراسي کې اول په جهان کې په کرپشن او رشوت کې اول په جهان کې په غلا کې اول په جهان کې دا لو قهرماني نه ده کاش که زه رئیس جمهور وای ما به خودکشي کړی وای ما به خودکشي کړی وای چې په هېڅ بود کې یو قدم زه مخته نه شولم ولې اولین مډالونه مې په هغه ساحه کې واخیستل چې زه د پوهېږم چې دا د افتخار نقاط مو په کوم ځای کې دي دا د افتخار نقاط مو په کوم ځای کې دي هغه صنعتي پروژې چې د مرحوم داود خان په وخت کې موږ درلودلې د مرحوم زاهر خان په وخت کې موږ درلودلې او د مرحوم ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې موږ درلودلې په میلیاردونو ډالر هغه عقل دوی ونه کولای شوای چې دا که شخصي دي که دولتي دي چې یو وری ورغوي د دوی د پالیسیو نتایج وه چې دا ټولې فابریکې په خاورو بدلې شوې چور شوې تالا شوې د کبار په شکل و خارج ته واستول زله د دوی پروژې وې حداقل یوه ورځ مزورت ته هم نه دی غوښتی مننه پاچا صاحب د نړیوال بانک مشر بیا دا خبره کوي چې دغه زموږ لومړنۍ مرسته نه ده بلکې د افغانستان د روغتیا په برخه کې د ښوونې او روزنې په برخه کې او همدارنګه د برېښنا په برخه کې به زموږ مرستې دوام لري په خپله دغسې یو ژمنه د افغانستان د خلکو سره کول د دې حکومت خو درې میاشتې پاتې تاسې داسې یو ډول غږ وکړه چې د دې حکومت سره باید مرسته ونه شي بهرنۍ دې غږ وکړه راتلونکي حکومت نه څه تمه لري چې که چېرته دغه نړیوال بیا هم مرسته کوي آیا هغه کې به هم دغسې قدرونه موجود وي چې هغوی وکولی شي چې دغه مرسته سمې ولګېږي که نه همدغه لړۍ به دوام لري په افغانستان کې که مرسته کېږي او که د افغانستان خپله ملي پانګې دي سمې به نه لګېږي او یو ګډوډي به روانه وي اول یو پیام لرم خپل ملت چې ډېر دقت وکړي هر هغه چا ته چې هغه په اقتصادي علم پوه نه وي هغه ته رایه مه ورکوي او دغه د خدای روی تاسې ضروړم چې رایه ورکړي خو هغه چا ته ورکړي چې هغه په اقتصادي اقتصاد په علم پوه شي دغه ارزښت څنګه ورکوي دغسې یو کس ته چې په دې نوماندانو کې به دغه ځنګلنه ولري د څه لپاره د دې دپاره د دې دپاره پښتو کې یو ډېر مشهور او پخوانی متل دی وایي جنګ پر غلا دی که امریکا دلې ده که نور دلې دي البته خپل سیاسي مفاهیم به هم لري ولې هدف اساسي اقتصادي منافع دي زما د ملک مشکل لکه د مخ چې تاسو اشاره وکړه په لکاو ځوانان مې ایران او پاکستان ته مهاجر دي د کار پیدا کولو دپاره د یوې ګولې ډوډۍ د پیدا کولو دپاره افغانستان ډېر مزوره غواړم هغه هېواد دی چې پخپله د طلا او پرکان ناستې وه یو پول خو په ګدایي راکړي دا د تدبیر مسله ده د رهبرانو د تدبیر بې علمه بې دانشه مشر جامعه و کنج طرف نمایی که لکه مرش شهره نمایی کری پا دا دون دا وقتو که مر اصلا از مر تستاور صدا سی نوایم چه دو سرک ندی جور شده ولی پا کم کیفیت او چا جور کرد یعنی بیر تکلو لگی دا سر ازم دکوره تاسو دا مخدا پشتانه وکره چه دوی نگواری او که نپا پییش دا مثال پا راول دا سرک دا پاره 15 میلیون دلار اختصاص ول چې په 15 میلیون ډالر باید د 12 کیلومتر یا 6 کیلومتر سړک باید جوړ شي شه دقت مهرباني دغه اول لاس په دغه ماینو پیسو قرار دادو سو دی خرڅ کی په نیمای باندې پر بلچا هغه خرڅ کی پر نیمای باندې پر بلچا هغه خرڅ کی بل اخره سوال پر دغه ځای باندې دي چې هغه انجینر چې د اولی ورځې یې دا محاسبه وکړل چې د دې سړک دپاره دومره پیسې پکار دي پس کوم وجدان اجازه ورکوي چې دغه په جزر دغه پیسو ونیسه بیا نو په هغه باندې سړک جوړ کړي که خیانت مسله د اولی ورځې طرحه نه وي خدا وایي چې وروره دغه اولنۍ قرارداد چې تا کړی په دغه پیسو باید ته دا سړک جوړ کړې خرڅیه د څه دپاره ما کوم دغه دا د قمار مېرز دی په اوسنۍ حالاتو کې تر ډېره بریده ویل کېږي چې د بهرنیو پوځونو د وتلو مثلا هم د امنیتي تړون باندې هم خبرې روانې دي
ویل کېږي جمهور رئیس کرزی ځانګړي شرایط لري. ځینې افغان کارپوهان هم په دې نظر دي چې که بهرني ووځي نو په افغانستان کې به خلک د اقتصادي فقر او د ستونزو د دي، او بهرنیان به وایي چې نه، موږ ژمن پاتې کېږو، موږ به د پوهنې په برخه کې، د برېښنا په برخه کې. ستاسو نظر څه ده؟ قطعا هغسې نه ده. اول که چېرې یو څوک دا استدلال کوي چې بهرنیان چې ووځي کم منطق دا مني چې هغوی به خپل اقتصادي برنامې په همدې شکل وساتي؟ د وزیر صاحب دفاع مصاحبه دې په یاده چې درې سوه څو اویا پروژې سټاپ شوې، څونه پروژې نورې سټاپ شوې او خلک بیا کاره شول. راځئ که وایي زه په سیاسي لحاظ دغه معاهدې ته دغه مشکل لرم، اقتصادي برنامه دې ورکړه چې که دا امضا نه شول زه د خپل دغه مملکت یا د خپل ملت دغه برنامه لرم چې دی دغه کښتۍ وسایل ته ورسو. تاسو د کوم ځایه د کوم منبع نه دا اورېدلي دي؟ قطعا نه. ډېره مننه پاچا صاحب، بېرته راګرځو. الکوزي صاحب ستاسې نظر څه ده؟ دغې پوښتنې ته غواړو ستاسې نظر هم واورو، د دې پوښتنې په اړه باندې چې د بهرنیو د وتلو سره تر ډېره بریده 2014 کال نه یوه ویره موجوده وه. نړیوال بانک دغه چې وژمنه کړې ده چې د پوهنې په برخه کې، د برېښنا په برخه کې او همدارنګه په نورو برخو کې به زموږ مرستې دوام ولري، دغسې وژمنه کول دا معنی نه لري چې د بهرنۍ شتون ضرور نه ده، بلکې د نړیوالو سره، د بهرنۍ سره موږ ستراتیژیک تړونونه لرو. هغوی به په خپلو تعهداتو باندې ژمن پاتې کېږي، خپلې ژمنې به ترسره کوي او دلته به په افغانستان کې کومه ستونزه نه رامنځته کېږي. دغسې پیغام لري دا خبرې؟ لکه څنګه چې ما خپل خبرو کې اشاره وکړه، اول خو اوس دغه شرکتونو ته چې دلته کومې پروژې ورکول شوې، آیا دغه شرکتونو نه پروپوزل ونه غوښتل شو؟ خو دغه هر څه په باره کې یو پروپوزل ورکول کېږي، بیا هغه بودیجه تثبیتېږي، بیا کومک ورکوي. دا تحمیلي مسایل دي. زه فکر کوم چې نړیوال بانک قرضې ته موږ دپاره خلاص راوړنه نه مخکې لرودلې او نه بیا کومه امیدواري. د پوهنې برخه ته چې اشاره کوي، د پوهنې په برخه کې کوم هغه مهمې نیمګړتیاوې شته دي؟ پوهنې په برخه کې، بله، پوهنې په برخه کې که کومک کوي نو ورسره یو طرح هم ورکوي چې په دغه لار به ځي. لکه د پوهنې په برخه کې تاسو وګورئ چې اوس کوم حالت دی، دغه اوس خارج ته مثلا ډېر زیات کم کسان چې تللي، دوی ته دولت خپله معرفت له تعداد نه دی معلوم چې موږ څومره کسان لیکلي خارج ته، مثلا بورسونو په حساب د هغه پیسې دوی ورته طرحې داسې ورکوي چې هغه زمونږ بله بله نو دا په لحاظه دا تحمیلي مسایل دي. که چېرته ما نه یو پروپوزل وغواړي، ما زما خپل مشکل هر څه مې پکې هغه کړي ځای کړي، یو پروپوزل مې ورکړي چې دغه مشکل دی ما سره کومک وکړه، کومک وکړي نو بیا خو ګټور. یعنی بهرنیان د افغانستان د خلکو اړتیاوې غوښتنې په پام کې نه نیسي، بلکې که مرسته کوي د دې سره ځانګړې طرحه لري، هغه طرحه تر ډېره بریده داسې وي چې د افغانستان د ولس په ګټه نه تمامېږي. بله بله، موږ اوس وګوره دغه د امنیتي تړون په هکله، یعنې دې کې که امنیتي مسایل دي، که فرهنګي مسایل دي، که اقتصادي دي، که سیاسي دي، که اجتماعي دي، دا هر څه پکې ذکر شوی دی. تقریبا په ټولو مادو کې ټول مشکلات حل شوی دی. نو که چېرته دا امضا کېږي نو بیا موږ نړیوال بانک ته څه اړتیا لرو؟ دوی باید په خپلو ژمنو باندې وفا وکړي، او کوم بیکاري چې ده، غربت چې ده، دا باید ختم شي. دلته بدبختانه چې دلته د امنیتي تړون خبره هغه کړې، دلته خپله انګلستان یا دغسې امثالو هم یا بعضې ملکونو مخکې له مخکې نه نظریه ورکوي چې 2014 به د افغانانو دپاره ډېر بدبختۍ کالي، ډېر فقر به وي، بیکاري به وي، بېوزلي به وي. نو دلته د امنیتي تړون دلته ته ما سره دا امضا کړې، نو بیا د فقر د کمه شوه، بېکاري د کمه شوه، د خپلو ژمنو باندې باید به وفا وکړي. نو زما عرض دا دی چې هر هغه کوم کومکونه چې د هغو د خوانۍ او طرحې موږ ته نه یې راکړي چې دا په دې لار کې لګي، نو بیا خو ګټور دی. هغه زما مشکل دی، زه باید یو پروپوزل ورکړم، زه باید یو برنامه، یو پلان ورته جوړ کړم، د هغه پلان د مخکې ما سره کومک وشي. نو اوس مثلا زه
لکه څنګه چې ما عرض وکړ اوس مونږه د اوبو خطر ډیر ضرورت لرو مونږه امیدوار وو چې د پاکستان دغه کم کونړ کې چې کم د اوبو موضوع ده دا به حل شي اما متاسفانه چې نن ورته کیلومتر لګېدلې ده دا خبره کوي چې د برېښنا په برخه کې به مونږ مرستې دوام ولري تر کومه بریده باوري یاستی چې دوی مرستې وکړي او په افغانستان کې به د برېښنا لپاره بنسټیزې پروژې ورغول شي بندونه به جوړ شي او دلته ډېر زیات امکانات شته دي افغانستان پریمانه اوبه لري څنګه ارزوي په دغو مرستو باندې به وکولی شي چې د افغانستان موجوده حکومت یا راتلونکی دغه پیسې په سمه توګه تنظیم کړي په سمه توګه ولګوي دغسې باور پرې کېدلی شي یاره زه فکر نه کوم بخښنه غواړم لکه څنګه چې ما مخکې وویل دغه د امنیتي تړون کې دغه ټول مشکل حل شوی دی دا نو د دې اضافي خبرې دي زه فکر نه کوم چې د دې نه بهر کومې خبرې یا کوم هغه چې رامنځته کېږي موږ ته د ګټور وي او د برېښنا په هکله خو اوس هم موږ سوالګر یو د دبل جنه برېښنا راوړې موږ ته کوم بند فعاله کړی تر اوسه پورې باید ډېر بند ډېر بندونه باید فعال شوی د هلمند بند ته وګورئ تاسو مثلا د کونړ مشکلات چې وو دغه ټول همداسې نایل حل پاتې دي دا به همداسې نایل حل وي او زه فکر نه کوم چې دا به څه موږ ته ګټور وي یا لاسته راوړنې ډېره مننه پاچا صاحب د بانکي سیستم د پیاوړتیا لپاره خبره کړې دا وایي چې په یو اندازه باندې به بانکي سیستم پیاوړی کړي مخکې ما اشاره وکړله د کابل بانک د سقوط مسله وه کله چې هغه سقوط شه دا داسې یو حالات و چې یعنې په بانکي سیستم باندې د خلکو باور کم شه ډېرو خلکو په ډېره تیزۍ سره خپلې پیسې وښکلې په دومره کمو مرستو باندې لکه دوی چې څومره اشاره کړې $2.5 میلیونه دا کولی شي چې د افغانستان بانکي سیستم ورغوي یا په دغه بانکي سیستم کې دغسې ظرفیتونه شته دي چې هغه په واقعي توګه وکولی شي چې که بهرنۍ مرستې له دوی سره کېږي دا ښې تنظیم شي او دا بانکي سیستم پر مخ تر ډېره بریده ویل کېږي چې په بانکي سیستم د ماتې یا بانکي سیستم کې د ظرفیتونو نشتون هم د دې لامل ګرځېدلی ده چې دلته ډېرې ستونزې وزېږېدي او افغانستان کې د بانکي سیستم باندې باور کم شو ستاسې نظر څه وای جار صاحب زه متأخر یم چې اول د زموږ خپل د پښتو ټلویزیون او نورو ټلویزیونو د بانکي مشکلاتو په مورد کې کوم راتبو بحثونه درلودل هغه پیسې چې د کابل بانک ولاړلې تر 900 میلیونه ډالر اضافه و ضربه یې چاته ورسېدل ملي بودجې د افغانستان بودجې څو 900 میلیونه ډالر عمر زاخدوار چې افغانستان آبادی په 500 میلیونه ډالر هغه هم د 500 کالو په مدت تاسو د ده بیانیه تعقیب کړئ 500 کالو په مدت کې دا یو یعنی چې امکان نه لري چې دې نه داسې هڅو باندې اوس هغه پروژو یا هغه بانکونه د مثال په ډول نومان بیا نه اخلو بالا چې هغوی متوسط قرضونه چې 40 میلیونه ډالر یې ورته اختصاص کړي دي او وړو قرضو ته چې 20 میلیونه دغه مختص کړي دي هغوی تر دغه سرحده پورې دغه بانکونه چې ده په پلان کې نیولي دي هغوی تر دغه سرحده څه کړي دي یعنی کارونه یې د صفر سره برابر دي زه د یو صنعتکار په صفت چې د میلیون په حساب ما په دې ملکي سرمایه ګزاري کړې ده او هغه اتحادیه چې تقریبا په د زرو کمپنیو په حدودو کې رسیږي چې ما خو تر نن تاریخه پورې بېله خاصو لکه د کرزي صاحب ورور د فهیم مارشال صاحب ورور او څو نور ورور وراره خاله زاده سبقه ما خو څوک نه دي لیدلي چې دوی د بانک څخه په یو معقول شکل باندې کومه قرضه اخیستي او د کابل بانک د سقوط علت په ملت کې نه په دربار کې مو ولټوي دا بانکو د سقوط یعنی ستونزه له بره موجوده ده د دربار وګورئ تاسو په ملت کې نه ځای کتلی په ملت کې به څو کسانې چې قرضه یې اخیستې ده او دی لا اداره کوي په دغه کومو پیسو بانکي سیستم راغول دا ډېر بې معنا دی دا ډېر بې مفهومه دی ما در ټول دا فقط د دوی د شخصي ډېر معذرت غواړم بیرته به بعضې مسایلو ته که اوس افشاګرۍ ته سره راځو دغه پیسې د محدودو انډیوالانو دپاره
پچې سب د حلاره په توګه ستاسو غوړان دي صدقه دغه ډول مرستې نورم بهرنیان کوي په یو ډول د افغانستان په ملت او د افغانستان په ولس باندې حسابيږي او ک نور نوی نو دا خویل کیږي چې افغانستان سره مرسته شوي مرسته داس چا سره کیږي چې هغه د فقر او د غربت لامل الله سره غزولې وي او چاته یعنی په یو ډول یعنی دا ډېر سوزمن کار ده او دا ډېر سخت ده څنګه دینه ګټه پورته شي دغه مرستې یا دې ته ورته نورې مرستې که بهرنیان کوي تر څو پورې د افغانستان ولس له دغې حالت نه ووځي کوم چې نن ستونزې دي په افغانستان کې اقتصادي پرمختګ نشته په افغانستان کې یعنی ډېرې داسې پروژې دي چې هغه یا نیمګړې پاتې دي یا بیخي تر اوسه ورته چا پام نشته ګوره د معدن د ساحې سره نیولې بیا د کاري ظرفیتو تر لوړوالې پورې یو چاته 500 افغانۍ خیرات ورکول ګناه ده ګناه ده ولې د هغه چا دپاره د یو کار پیدا کول چې دی دائم په هغه کې مصروف شي دغه څه پوهي دا اصلا کار دی زه فکر کوم چې ما هغه څه چې په ذهن کې وو هغه مې هېر کړه که نه پوهېږم که څنګه ولې په هر ترتیب په هر ترتیب دغه پیسې د بنیادي مسایلو دپاره هرګز نه دي کامل دیانی کامل هغه چالو کوزی سم وایل د مثال په ډول موږ د زراعت د انکشاف لپاره د دشتو د آبادولو لپاره د دریابو د مهارولو لپاره چې اوبه راپورته کو او زراعت یو قدم واخستلی شو د معدن د استخراج لپاره چې په بخې ډېر معدن لرو داسې نه دی یو وخت غیر اقتصادي و ولیکن نن چې جهان د معدنو معیار ورځ په ورځ په ټیټېدو دی هغه په اقتصادي بدل کېږي بدلېږي غټ معدن واړه معدن ګوره زموږ تاسو سبا په دا تورخم کې ودرېږي زموږ په اصطلاح باندې د کاپیسا څخه د څو ځایو څخه د ډبرې را استخراجېږي چې هغه کاملا مست لري او دا مش خپل ذات کې په مسلکي لحاظ خبرې نه پر کو یو مقدار ته لا هم لري دا په ټرک په شکل روان دي پاکستان ته دا یو کزه د دغه دولت کې د یو اقتصادي مسولیت ما درلوده ما باید خپل پازه پرې کړی وای په دې دلیل چې زما ملک ټوله د بهترینو ډبرو مرکز دی تر څو وګوري ډبرې د خارج را روانې دي ټوم غنم نه لرم خو نه لرم ولې ډبره څنګه د خارج راځي په داسې حال کې چې ایټالویان څو کاله دمخه په یو مجلس کې زما سره ناست وو موږ څنګه وکولای شو چې څو ډبرې زموږ په کار دي چې دغه یو معقول کنټراکټ پیدا کړلای شو چې دا ډبرې موږ خپلې وعدو ته یوسو او دغه ځای څخه یې جوړ ولې ټول غره د پاکستان نه څخه نیولې تر هند تر چین د کوم ځای ډبرې تاسو ورځئ د کورسنګي مارکیټ وګورئ چې دا یې درته وایي دا او ټوله هم ترکیبي وجهت په طبي شکل یعنی دا د شرم ځای نه دی لومړی ورستی وړاندیزونه ستاسو سدي که تاسو د دین شروع کی چې هغه لومړی توبونه او بیا تر اخره پورې داسې راشي چې کار به لکم جه شروع شي او که بهرنۍ مرستې وي یا زموږ خپل ملي عایدات دي دغه دولت او یا حکومت متوجی شي یا راتلونکي انتخابات وشي هغه حکومت چارواکي هم د پښتو ټلویزیون له لارې ستاسو غوړي څنګه کار شروع کی تر څو پورې هم بهرنی مرستې په ځای ولګيږي او هم په افغانستان کې خپل عایدات چلرو یا یا سب یعنی پرمختګ رامنځته شي بیا هم هغه خبره اولی خبرې تر د یو معقولې ملي ستراتیژي طرحه تر ټولو ضرورت چې هغه پر زماني ابعادو باندې تقسیم شي دا اوله پروژه مهمات په نظر کې ونیول شي پس له هغه څخه دوهمه درېمه د مثال په ډول د مثال په ډول د برق په مورد کې فرض کړه ځو دغه فعلي دولت هیڅ وزارت خپله بودیجه مصرف نه کړلای شوای چې په هغه کې عمده مقام دا وزارت آب و برق دی اوس موږ دا اوس فعلا موږ په شارټیج د برق مبتلا یو یوه ورځ برق لرو یوه ورځ نه لرو علت دا دی چې سیستم په داخل کې هرگز دوی اصلاح نه کوي هغه زوړ سیستم چې څلوېښت کاله د مخه و تر اوسه مو هغه پایې دي او په هغه سیستم حداقل دوی کولای شوای دوی کولای شوای چې داخل کې د ښار د لاین سیستم دوی مډرن کړي د ترانسفورمر معیارونه معیاري کې وي سنجي مقدار مصرف ته انکي
ولی بعد مور په دې مشکل نه وای اخته. همداسې یوازې دا ما در ته وویل، یوازې دا مسله نه، په ټولو مسایلو کې تر هغو پورې چې د کابل بانک موضوع د خارج افشا نه شول دوی غږ نه کول، دوی ځانغلی کړی و. او نور هم در ته وایم، دغه میډیا کې به راغلي که اکثره وخت کې اوري چې د پلاني بانک دونه پیسې ولاړلې، د پلاني بانک دونه عزیزي بانک څخه دوه واره دا مسله په دوس کې پېښ شوه. اما دا چې دوی پټه کړې ده هغه موضوع کور مدان پچاسې برکو زه سب د حل لارې په توګه ستاسې هغه وروستی وړاندیز څه دسته بید وشي تر څو پورې په افغانستان کې اقتصادي پرمختګونه رامنځته شي، ولس هم د دغې بېوزلۍ نه خلاص شي. کوم چې زموږ ځوانان تاسې اشاره وکړه بهرنیو هېوادونو ته د کار لپاره ځي، په افغانستان کې د کرنې مالداري، په افغانستان کې د صنعت، په افغانستان کې د برېښنا، دې ته ورته نورې ډېرې لویې پروژې یعنې کېدلی شي تطبیق شي. ستاسې هغه وړاندیز څه ده، کومو برخو ته ډېر مهم پام وشي او لومړی پام وشي؟ اصلیت که منگو تاس و گوره چه دا آر رخنا فریادم دغه ده چه فساد آوج ترسی دلی، رشوت بیخی مروج شوه ده، دل تا اتا بد و کارونو بیخی بدرنگی خپل دلا سور کرده، دا خو کارونو پا بنه را برسی رکی گی، دل تا تعلیمی اسناد و تحصیلی اسناد و واقعا خپل اغا اعتبار دلا سور کرده ده. دل تا چه ترسو پوره زمان خپل چارواکو که اصلاح رامنځته نشي، مسلکی خلق رامنځته نشي، وطن دوست خلق رامنځته نشي چې په وطن مین وي، په دغه زړه وطن باندې زړه وخوږېږي. او دا ووایي چې یاره دې وطن نه به تر څو پورې موږ غواړو، دې خاورې نه به تر څو پورې موږ غواړو، خو دغه خاورې ته به موږ یو څه باید موږ باندې څه حق لري، څه باید هغه کړو. نو تر څو چې دغه اصلاحات رامنځته نشي زه فکر نه کوم چې دا کومکونه دې کوم نتیجه ورکړي. دویم دا چې کوم تر هغه وخت کې دغه کومکونه موږ ته مثلا ګټور دي چې تر څو موږ خپل مشکل د مخې یو پروپوزل یو پلان یو هغه جوړ کړو، نو دوی ته پیشنهاد کړو کومک وکړي، نو بیا په هغه وخت سره زه فکر کوم دغې نه بغیر هېڅ کور ودان دی چې د خلکو پردیو جیبو ته وغورځي کې نور هېڅ ګټه نه لري. ډېره مننه چې راغلی په دې بحث کې مو ګډون وکړو. دا پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا ونننی بحث چې تاسو ته مو وړاندې کړو، تاسې نه ډېره مننه، له قدرمنو مېلمنو نه هم ډېره مننه. نور مهربانه خدای سپارم، ښه وخت او خوشحاله شېبې ولرئ.